ستا محبت رانا رشتا د مور او پلار ورکا کڑا رانا رشتا د مور او پلار ورکا کڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورکا کڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورکا کڑا السلام علیکم ازمندو باران دے او سڑا ہوا دا نور ازمندو د یو فامیل کور ته راغلی یم خدمت ته راغلی یم چې دغه ماشومانې د چپرکو بوتانو څخه یعنې هغه د جامپرو څخه محروم دي نور ازمندو خدمت ته یې راغلی یم چې دغه ماشومان ښار ته بوزم وس مطابق به ورته یو څه واخلم نور ازمندو هیله کوم چې راسره اوسئ اي خود غرز دنيا ما ندلار ركاكڑا اي خود غرز دنيا ما ندلار ركاكڑا ستا محبت رانا رشتا د مور او پلار ورککڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورککڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورککڑا دومره دې مان د کلی او کوڅه د رشتہ دار ورککڑا اي خود غرز دنیا مان د لار ورککڑا اي خود غرز دنیا مان د لار ورککڑا ستا محبت رانا رشتا د مور او پلار ورککڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورککڑا اي خود غرز دنیا ما ندلار ورککڑا نمی خنداشتا نمی خوب نمی آرام و سکون نمی خنداشتا نمی خوب نمی آرام و سکون رانا ٹپا دی دی جوندو نو دی قرار ورککڑا اي خود غرز دنيا ما ندلار ورککڑا اي خود غرز دنيا ما ندلار ورککڑا ستا محبت رانا رشتا د مور او پلار ورککڑا اي خود غرز دنيا ما ندلار ورککڑا اي خود غرز دنيا ما ندلار ورککڑا ستا په سر لاړم باغی شو م د خدای لدینا ستا په سر لاړم باغی شو خوشاله ستې دعاګانی کوي دعاګانی کوي چې دا مرخ په چالي غلی دا ان دی یادو سیدا 100 روپۍ دی چې دا مور پیږي چې واخلی سودا مې واسطه جامپرې دا وهله ته دغه مور ناروغه ده چې ځان د یو درملنو کې نو دغه امانت ورکړم دغه وهله ازمندو باران دی او سړه هوا ده نور ازمندو یو بل فامیل خدمت ته راغلی یم چې وس مطابق ورسره یو څو مرسته وکړم نور ازمندو کور په کور ګرځم سروې کوم دغې خیمو کې چې زموږ خویندې ورونه اوسیږي نور کوشش کوم چې هغوی سره یو څه مرسته وکړم چې تر څو هغوی ځان ته یو څه واخلي د دې تاغلای مې چې ویني رانه مخړل
بس مورچانه دا لزر روپی وهله او ټول مسلمانان په دوغانو کې یاد ساته الله پاک دې ګلو ګلزار کا چې چیرته یې خدای دې خاورې در سره سر ګرځي چې په دې باران کې دومره تکلیف انجنیر صاحب کې ادا ما تر هغه زما د بچي او دا دوه درې ورځې وشو چې وړم نشته الله پاک دې خاورې در سره سر ګرځي خدای دې ګلو ګلزار کا دومره دې پروردګار در کې لکه دې ونو پانی خدای دې دواړه جان خسته کا خدای دې ګلو ګلزار کا پاچا شي چې ستاسو زما بچي تا تا زمنګ زړی تا مې او ته نه دا بچی مړه ی الله پاک دی چې زما په دې زړه کې څه یو منځ او داس کوو قرآن شریف وظیفه کوو خدای ولې زوان دی دواړه جان در باندې وکړل کې خدای دې پاچا کا خدای دې دومره در کې لکه دی ونه پاند ولی مورس پارلا اور اجازه را ګور باران هم دی نو دا کې باران وخت راغلم چې کیږي شي د دې دې پیسو ته به اړتیا وي نو ورو دا زمنګ پرونه خلاص دې ګلی مزاک مسلمان زنی دلار پسنگار اور ککڑا اے خود غرض دنیا مان دلار اور ککڑا اے خود غرض دنیا مان دلار اور ککڑا ستا محبت